سلامونه درنو لیدونکو له میاشتو غوښتنو د افغانستان د مدني ټولنلو له هڅو وروسته د افغانستان د بشري حقوقو د خپلواک کمیسیون نه تنغړي د افغان ولسمشر لخوا معرفي شول. په دوی کې د کمیسیون مشره میرمن سیمه سمر د سیلتیرو لاس کولون رئیس د همدې کمیسیون مشره ده. نور غړي سی دی فرید حمیدی صاحب د سیدی هم د کمیسیون په خوانی غړي ده او زیا لنګری صاحب د هم د بشري حقوقو د خپلواک کمیسیون غړی ده او سوریا سوبرنګ دا هم د بشري حقوقو د کمیسیون په خوانی غړی ده. په نویو کسانو کې دي د عبدالرحمن هوتک صاحب نوم راغلی ده. د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د اطلاعات او کلتور د وزارت مرستیالو. بل نوی غړی چې معرفي شوی ده قدریه یزدان پرست د ولسی جرګې په خوانی غړی ده. بل غړی چې د هوا عالم نورستاني دی هم په خوا د ولسي جرګې غړی او د سولې د عالي شورا غړی ده. بل نوی غړی سور معرفي سو د ایوب اصیل صاحب اوس دی د ټاکنو د کمیسیون پخوانی غړی وو. او بل د کمیسیون غړی چې د وحید الدین ارغون صاحب دی د بشري حقوقو د خپلواک کمیسیون د بدخشان د دفتر مشر وو. د افغانستان د مدني ټولنو غړو له تیر څو میاشتو راهیسې د هڅه کوله چې په دغه کمیسیون کې د کوم استازي ور معرفي کیږي غړي د بیخي بدل شي خو ښکاري چې لا هم د پخوانیو او نویو کسانو یو ترکیب رامنځته شوی ده. خو نیوکه دا ویسی باید په بشپړ توګه بدل شي. دا کسان چې د ولسمشر لخوا د 15 کلونو لپاره غوره کیږي او دوی په ګډه د افغانستان د بشري حقوقو لپاره کار کوي او د قانون پر اساس باندې هغه کسان باید د کمیسیون غړیتوب ولري چې د بشري حقوقو په برخه کې فعالیتونه کوي. د نن په خبرونه کې په همدې مسلې بحث کوو چې د غنوي ټاکنه څنګه د څومره د افغانستان د مدني ټولنو له غوښتنو سره برابر ده او کېدای شي کم کارونه وکړي او څومره د بشري حقوقو دغه کومه پروسه سره دا ور سره پیوړي سي. د بحث میلمانه در سره دلتا په سټوډیو کې د افغانستان د بشري حقوقو د خپلواک کمیسیون د کابل د دفتر مشر شمس الله احمد زئی صاحب او بل ملمر سره د مدني ټولنې غړی او حقوقو ستار ساده صاحب د دوه ملمنو ته خراج لاستوي. اول به ساده صاحب بس له احمد زئی صاحب څخه پیل کو. احمد زئی صاحب څه ډول دغه ټاکنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول تاسو محترم ملمتا او د کابل نیوز محترم لیدونکو ته خپل سلامونه نیکی لري کوم. تاسو په جریان کې یاست چې د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون څو تنه کمیشنران د ولسمشر د فرمان سره سم د دندې نه ګوښه شوي وو. تقریبا د یو نیم کال نه راپدې خوا د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د نهو کمیشنرانو نه صرف څلور تنه کمیشنران په دنده بوختول او نور نه درلودل، چې دا یو غټه خلا وه. د دې موضوع په اړوند باندې ډېرې ناستې شوې د مدني ټولنې د ولسمشر سره. بل اخره همدغه څلورو بښنه غواړم، میرمن سیمه سمر، حمیدي صاحب، لنګری صاحب او میرمن سوبرنګ. ډاکټر صاحب سوبرنګ وبلې صحیح. ښه، مولوی صاحب غریب، فهیم حکیم مرسیال د دې کمیسیون او نادر نادری د دې کمیسیون ویان د دندې نه ګوښه شوي وو. صحیح. نو تاسو یو خلا ډکه شو؟ بله، سره دې چې د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د دغه مودې په ترڅ کې په سو ورته د وړاندیزونه ورکړل مقام د ریاست جمهوریت ته. یو شپه مخکې، یعنی د نهه ویشتم فرمان مارخ 25 د جوزا ولسمشر د فرمان سره سم د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون کمیشنران چې تاسو هم په جریان کې یاست اعلان شو او اوس د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د دغه فرمان د وختن سره سم نه وړه کمیشنران به مقرر شو چې په دې جمع کې څلور پخواني 15 تنه او څلور تنه نوي کمیشنران معرفي شول. او تاسو هر کله یې کوي، تاسو یې مناسب کسان دي؟ اوس خو اصلا داسې مسله ده چې د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون کار شو وټاکل شي، دا ځانته ځانګړی قانون لري. هغه افسو چې کمیشنر په صفت مقرریږي دا مجبور ده چې خپل کړنې د دغه قانون د غوښتنو سره سم سمبال کړي. نه کوم غوښتنې چې تاسو وړاندیز کړو هم غوښتنو سره برابر وي؟ په دغه اړوند باندې دا ډېر وړاندیزونه د مدني ټولنې لخوا نه مشول، اته مدني ټولنې په سو ورو د ولسمشر سره د لنجې نه مو کتل، په دغه لیستونه مرتبر کړو. خو تیر شپه یو د فرمان سره سم نه کسان معرفي شول چې تاسو د ولسمشر پریکړه ده او د غوي دغه لازمه بلل سم د کسان معرفي شي. دغه معرفي کېدل د
افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسون کمشنران د ولسمشر د صلاحیتونو د واکونو نه درلود. مننه ډېر زیاته. ساده صاحب، د مدني ټولنو کې تاسو هم منډې تر درلودلې، وسیم لري او یو لیست مو هم ولسمشر صاحب ته تړه وکتل، بیا یو لیست غوښتنه وکړله. دوه مدني ټولنو مختلفې دوه ټولنې سره یوځای، څو ټولنې سره یوځای شولې او دوه لیستونه ورسپارل. څنګه د ستاسو د لیستونو تمو سره سم همغه ډول ګمارنه شوي؟ خا اعظم په سر کې سلام کوم مزي صاحب ته، تاسو ته کتونکو ته. له بده مرغه ولسمشر کرزي د پاریس اصول نقص کړل او د کمیسیون د ټاکنو د تشکیل دندې او قانون هم کم معیارونه چې لري د هغو سره سم اجراات ونه شول. موږ ولسمشر ته دوه لیستونه ورکړه. د پاریس اصول له مخې ولسمشر مکلف و چې د بشري حقونو د کمیشنرانو ټاکنو په برخه کې باید د مدني ټولنې وړاندیزونه بخنه غواړم یا مشورې په پام کې نیولی وی چې په هغه دوه لیستو کې یو کس هم د نمونې په توګه د هغه لیستونه نه دی راوړی. دا کسان چې ټاکل شوي دي دا په هغو لیست کې نه و؟ بله. پخواني کسان چې راوستل په هغه پخواني کسانو کې مخکې احمدي صاحب وویل چې څلور کسان له دندې ګوښه شوي وو. اصلا دوی په دې باندې پوهېږي دا حقوقي مسله ده. دا کومې وظایف چې موقتې دي یا موقوتې دي، زماني قید څه لري، هغه ازل ته ضرورت نه لري. هغه وخت چې پوره شي هغه اوتومات ازل دی، یعنی نور بیا هغه خپلې دندې ته دوام نه ورکوي. اصلا دغه نه خواړه کمیشنران څه ده، خدای دې وبخښي، یو خو په دې باره کې متوفا و چې زما استاد وه، او دغه اته کسان نور ټول ازل وو د رئیس په شمول باندې. د قانون د حکم له مخې دوی نور خپل مشروعیت نه درلود، نه معاش اخیستی شو، نه لاسلیک کوی شو، نه اجراات کوی شو. خو د نورو اداري دفترونو کې لکه دا موږ نورې که څوک مثلا تا ته ونه وایي وخت یې پوره هم شي، د قرارداد درته نه وایي چې زه لاړ شه، نو ته کار کولی شې. مانا دا چې هغه چپه خوله پاتې شي چې هغه درسره موافق. ها ګورئ، ما تاسو ته ویل موقتي وظیفې که هغه سي تاسو یې ولسمشر په یو دیکتاتور باندې اسانه بدلوی شي، تاسو د ولسي جرګې وکیلان د تل لپاره ساتلی شي، تاسو د سترې محکمې د عالي شورا غړي قاضي القضات دا ټول د دایم لپاره ساتلی شي. کله چې قانون د یو څه لپاره وخت تعین کړ، دا کوم عادي قراردادونه ستاسو سي دي، همدغه تاسو ته د اوس کابل نیوز سره ته د یو کال قرارداد ولري. که د قرارداد تمدید نه کړه، کابل نیوز نه حتی د معاش غوښتنه نشي کولای. او کله چې موږ په غټه سطحه د قوانینو په حساب باندې هغه ډیرو وسایطو افرادو ته ځو، دا مسله جدیده بنان. موږ یو اندېښنه دا وه چې دغه قسم چې قانون ته احترام نه کړه، ځینې ډیر ښه شخصیتونه دي لکه فرید حمیدي سړی نوم اخیستی شي، خو دوه نیم کاله یا دوه کاله خلاف د قانون د وظیفې دوام، دا په خپله داسې نشي کېدلی. اوس احمدزای صاحب دا یو کس دی چې په کابل کې ډېر زیات فعالیت لري او ډېرو زورورو خلکو سره یې سروکار دی. د بشري حقونو د تامین په برخه کې ډېر زیاتې جزایي موارد دي چې زه خپله یو مدافع وکیل یم، ماته دوی کار معلوم دی. اوس په دغه برخه کې که چېرته احمدزای صاحب خپل قانون ته احترام ونه کړي، آیا دا به درېدی وشي د امنیت یو رئیس ته به ووایي چې تا دغه بندي خلاف د قانون ولې ساتلی نه شي کولای، ځکه خپله یې قانون ته درناوی نه دی کړی؟ یو په دې برخه کې اندېښنه لرو. بله اندېښنه زموږ دا وه چې پخوانی رئیس د پخوانی جنگی جنایتکارانو ترڅنګ مستند لیدل کیږي، یعنی ویډیو یې شته. هغه کسان چې د انسانانو په سر غوڅولو باندې تورن دي، هغه انسانان چې په رقص مرده او چشي چشي تورن دي، هغه په څنګ کې لیدل کیږي. انتقالی عدالت ریپورت دی په څنګ کې جوړ سو، دی مخنیوي وکړي نشر. اوس خبره ده مونږ غواړو تاسو ته سند شته چې دی مخنیوي کړي، مثلا در سنې په لای وله مامنت نه ده تامین چې جوړه مشر وایي. ما تاسو ولا ولسمشر خو په خپل ولسمشر د خپل معاونینو د فشار لاندې دی. ولسمشر هم یو ډول پام دی تعریف کې راځي. زه وایم چې دی څوک ولسمشر ټاکي، مثلا څنګه ورته می خبره وایي یا هغه نه دی چې می خبره وایي می خبره وایي. ولسمشر د دوه مرستیالانو ته تحصیل لاندې دی. دواړه مرستیالان د افغانستان په دغه غمیزه کې یا په دغه تراژیدي کې عملا مسؤلیت لري. دواړه دانش را ده ولای ولسمشر هم زفت فکر کوم په دې معاملې کې دوی راغله. بل د انتقالي عدالت ریپورت په اړه زموږ اندېښنه زیاته شوه. بله خبره دا ده په دغه نوي ترکیب کې د دې ترڅنګ چې په خوام د دې کمیسون بې طرفي د سوال لاندې وام دي، هم قومي حرکتونه پکې ډیرو، هم تنظیمي حرکتونه پکې وو. اوس د اتحاد نماینده پکې نه نوته، د کمیشنر په توګه د جمعیت پکې نه نوته، او د طالبانو بل اخره پکې نه نوته. اوس منګه هغه د انتقالي عدالت ریپورت کمیټه چې تر ډیره ځایه پورې نسبتا بې طرفه کمیټه وه، اوس دغه گزارش چې تر اوسه نشر نسو، له دې نه وروسته موږ په دې اړه ویره لرو، یعنی اندېښنه لرو چې دغه کسان چې د افغانستان د تراژیدۍ هغه مهم هغه کرکټرونه دي چې دغه جنایت ترسره شوي دي، یا د دوی په وسیله یا د دوی د عواملو په وسیله، موږ ډار دا لرو، ویره هم دا ده چې دغه مهم تاریخي سند کې لاس ونه وهل شي.
یعنی ولسمشر جدان د پاریس اصول نقص کړ او موږ له دې نه وروسته د کمیسیون په بېطرفۍ کې نور هم مشکوک سو او اندېښمن یو جدا من نن کله مزه صاحب سړی څو کله نشته لرسي دغه د انتقالي عدالت مسلې ته اشاره وسول سي د سند سي خبر نه شو یا فشارونه پکې یا نه غوښتل چې خبر شي مسله څه رقم ورښتیا تاسو به ته معلومه ده چې په کال 2015 کال د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون دغه موضوع په اړه چې د افغانستان خلک دا کسانو په وړاندې چې دوی په تیر وختو کې جنگي جرایم باندې او بشري ضد جرایم باندې تورن دي څو وختن لري څو موقف لري تقریبا د شپږ زو کسانو نزیات سره مصیبې وکړې په دغه اړوند نظر د خلکو وښتو بل اخره یو راپورټ جوړ کړي چې د خلکو غږ د عدالت په اړوند د دغه راپورټ په بنیاد باندې دولت د سولې او د مصالحې یو برنامه جوړ کړ چې پخې کې څلور دندې دولت وخت یو دندې دولت د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون ته دنده ورکړه چې د مستندسازي مسله و چې په دې اړه باندې د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د پیښې مستند کې یو بل اخیره راپورټ خپور کړ اغه دند چې دولت تر او په غاړه وخت متاسفانه اغه په ځین شوی چې پخې کې یو دوي چې دولت باید د هغه خاص د دولتي هغه مهمه اساس اداري د رهبری لکه د کسانو وشتون نشي هغه تورن دي د جنگي جرایم باندې هغه باید استشهاد دند نو خوښ اوس ساده سبول ډیر نور اندښنه ده وای د کمیسیون ونه شو کړل هغه د انتقالي عدالت هغه پروژه مخته بوزي او دغه سند کمیسیون د خپل عمل تر سره کړ کمیسیون ولې خبر نشو راپورټ خبر کړ راپورټ خبرې دل د دولت دند و دولت وظیفه وکړ دولت یې به خپل دند دوی تیار کړ دوی کار دی دولت اوسې موضوع ته دا خو یو مسله چې د کلاسونه او چې زبا ساده سپت به خې دا ورکوم چې دې کې څوک لاس نشي ولې دا نقصه ده سند چې و نقصه وي دې کې بل لاس ول چې دا پاتې او دې راتون کې پاره تر دې ورسره د غنوي ترکیب ته په کتو سره څه فکر کوي کارونه کې د بشري حقوقو کمیسیون تر دې پیوړی خشي او کا څنګه زه فکر کوم چې بل دین ورسته که هر څوک وي خو که تاسو ولسمشه د کمشنر په صفات وټا کې هغه مکلفیت لري چې خپل کلنې د قانون د وختن سره عیار کې وست د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د دندو او د تشکیل او د وکونو یو ځنګړی قانون لري چې د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون ټول کلنې د دغه قانون په چوکاټ کې هیڅ څوک نشي کولای چې په خلاف د دې قانون عمل وکړي که کمشنر وي که د کمشنر لخوا ته قدم وکړي خو تر اوسه انتقاد دا اوسي مثال قومي سیستم په کې چلیږي یا یو قوم د ډېر ونډه په کې ورکړل شوی ده یا هغه قوم پالنه په کې کېږي د ساده صاحب دوی اندېښنه دا اوسي ځینې نورو ته مو په کې واک ورکړو کېدای شي دا د خپلواکي پاتې شي پر ځای باندې یا وساتل شي یا پیوړی شي او نور هم په دې تنظیمي او زه فکر کوم دا ساده صاحب خبره کچې په د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون کې مسله د تنظیم او د سیاسي ډلو جوړ شي دوی نشي کولای هغه اساسي موخه ته چې د قانون په وړاندې دوی توجیه وي دا کار وکړي دلته چارسو ګمارل کېږي دلته چارسو ټاکل کېږي هغه مجبور دی چې خپل بې طرفي سره عمل وکړي او که بې طرفي نه دی په سیاسي جریان باندې ځان تړي هغه بیان نشي کولای چې د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د بشري حقوقو په ساتنه او په حمایت کې هغه موثر رول ولري او تمه مامده سي وسه داسې ترکیب کې دی شر برابر شي موږ تمه داده چې هر څوک چې راځي فقط قانون ته غاړه کېږي او د قانون د وختونو سره سم عمل وکړي من اندر زیاته او ساده صاحب بیا ځان د خنیمو په ډاګه کړل وس د غنوي کسان کیسې دي زین ډیر به طرف خول کی لکه مثلا ایوب اسیل صاحب بیا او عالم نورستاني یا دا وحید الدین ارغون صاحب ولی اندښنه دومره ستاسو جديده هم د کسانو کې چې تاسو نو مخسته یو تنظیم پورې اړه لري په افغانستان خو هیڅ کوم لرسي چې کېدې شي په یو ډول باندې یا غور سره ولري اړه ور سره ولري یا خوخوږي ور سره ولري یو ډول ما تاسو ته وایم چې کفایت کوي چې خوخوږي ور سره ولري او دا حتمی نه ده چې د غدیر شمیر له نفوس ټول د تنظیمونو کې منګه دوی پورې منصوب کو او دی یا د کمونستانو رژیم پورې منصوب کو په دې کې به طرفه که خلک او عالم خلک شته مخکې یادونه د دې وشو چې دغه کسان چې راځي دوی مجبور دي د قانون د احکام له مخې خپل وظیفه په مخ بوزي دا صحیح ده چې هغه ځای صاحب کمیسیون کې دی اما موږ ځینې واقعیتونو ته باید اشاره وکړو یعنی خپل ځان ډیر زیات مجبور احساس نکړو مثلا کله چې میرمن سیما سمار د یو قومي مظاهره کې ګډون کوي فقط د دې لپاره چې یو فلم بالیوډ چې د افغانانو په مرسته یو فلم جوړ کړی په هغه کې یو قوم ته یادونه شوې هغه دوی سپکاوی وګڼه د مظاهرې په سر کې دا ولاړه وایي دا به طرفي وه بل خبره
هالیوډ بالیوډ بل خبره کله چې د کمیسون د مخې نه د دې د خاله زوی نه یو هایلکس نوی موټر د کمیسون ورکیږي هیڅوک یې پوښتنه نه کوي. ورور نه موټر د سیلو په مخ کې ورک شو د کمیسون موټر و هیچا یې پوښتنه ونه کړه. دوه لکه ډالر د سیف نه ورک شو هیچا یې پوښتنه ونه کړه. چا ځان مجبور احساس کړ او دو نیم کاله خلاف د قانون مزه صاحب خصه یې پرې باندې پیږي دو نیم کاله خلاف د قانون خپل وظیفې ته دوام ورک چا مجبور کړ چې دا خلک به مجبور سي. دغه په خپل د پاریس اصول څه دی د دې دوه نیم لک ډالر دی ورکیدو کیسه دقیقه ده. بله هغه دقیقه ده خپل اعتراف وکړ په دې باندې او جالب ده البته ما جرأت خوښیږي ویل چې هغه وخت چې ما نه پیسې ورکه شوی د رئیس جمهور د دفتر نه ورکه شوی. جالب ده د دوه تزه د نامقدس منطق وایم یعنی او چا که هر رقم بل چا وکړ زه هم باید هم غمره وکم. یعنی فرضاً که رئیس جمهور دفتر کې غلا شوی و دا غلا فرضاً ولسمشر کردی کړی و بنا زه هم زم د غلا کوم دا اوس هم منطق نه دی مګم دوی کارو خبره ده شاید چې اصلا دلته ځان څوک متحد دغه خبر ته نه بولي. تا ویله دا تنظیمو فرض منګ دا ومنل چې دا د شپږ میلیونه نفر ټول تنظیمونه و کمونست او طالب منګ فرض وکړه. اوس خبره دا شاید چې آیا همدغه کسان چې دغه څوکۍ ته رسیږي دا په خپل د ځانګړو اصولو له مخې قدرت ته ورسېدل یا دغه موقفونه ونیول که د همغو رهبرانو یا د همغه د قدرت د جزایرو د لارې نه راځي که چیرته د هغوی د لارې نه راځي زه چې یو څوک چې ما مقرر کړي یو ځای ته مې بوز یو زه د هغه په مټ لاړ شم او د هغه نوم د انتقالي عدالت د رپورټ په تندي باندې لیکل شوی وي زه کولی شم چې زه هغه مغه ګزارش وزغمم یا هغه ما په کوم منطق هلته لیږي څه لپاره مې لیږي. مونږ باید دغه پوښتنو ته ځواب ورکړو. مونږ په دې باره کې جدا یعنی اندېښمن یو. تاسو وایئ چې هغه کوم قوانین او اصول چې خپله د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون لري هغه دوی کېدای شي ډېر مرات نه شي کړلی ځکه دوی وختو کې نه دي رعایت شوي. بله خبره زمونږ مشکل په دې کې دا دی چې مونږ وایو دغه درې واړه قواوې کې چې هر نقص رامنځته شي هر مشکل رامنځته شي دغه د پاریس اصول د تشکیل دندې او قانون د کمیسیون دا پکې ځای شوي اکثره موارد او د منګه د دغه قانون څه دی دومره صلاحیتونه دوی ته ورکړي دي چې شاید د متحده ایالاتو د بشري حقوقو کمیسون هم دومره صلاحیتونه ونه لري لکه څه شي په درې واړه قواو باندې نظارت کوي. یعنی ګوره قضایا قوا مستقله ده خو په نظارتي برخه کې دوی په مقابل کې مستقله نه ده. مقننه قوا خپل استقلالات لري خو د دوی په مقابل کې د نظارت په برخه کې مستقله نه ده. همدغه سي منګه اجرایه قوه هم بولو چې دوی سروکار د خټډیر سره دی. یعنی د غدری وړو قوه کې دوی خپل نظارتي رول لري د دوی ته دا د هغه صلاحیتونو په پام کې نیولو سره منګه د افغانستان کې یو مشکل لرو د غدې بې امنی او بې ثباتی او دلیل دا دی چې منګه عدالت نه دی تامین کړی او منګ په دغه ملک نه پیګو دی او به طرفه گزارش په اساس باندې چې څوک دلته خاين دی څوک قاتل دی څوک مقتول دی څوک مظلوم دی هغه څه چې باید دوی تر اوسه پورې هغه براله کړی مخکې ویل شول چې د رپورټ خپرول د دولت کار دی جدا نه دی اداري کمیسون کار دی. خپل امیر منسمر نو ویل چې دا گزارش خپرول د دولت کار دی ویل چې منګ خپرو خو ما ولسمشر ته ویل چې ما د کارکونکو امنیت تامین کړه چې دا گزارش خپروم هغه را سره ونه منل. اوس نو خبره دا ده هر څوک د خپلو د معاملاتو لپاره باید یو ډول توجه پیدا کړي او دا د افغانستان په نفر نه ده دا د عدالت په نفر نه ده. مننه احمد صاحب وایي نور هم داسې نو کښته پر کمیسیون باندې وایي د ځینو برخو کې هغه کوم اصول چې ورته ټاکل شوي دي هغه نه دي مراد شوي لکه یو څو ټکو داسې اشاره اوسوله او ډېر تر تاثیر لاندې دي ځینو اشخاصو ځینو ډلو په دې تیرو لسو کلونو کې راغلي وو. فکر کوي دا صدق کوي د ستاسو له نظره او راتلونکي ته څه فکر کوي چې کېدای شي څومره له دغو مسلو نه یو څه ځان راوباسي؟ زه غواړم دغه موضوع په اړوند باندې چې ساده صاحب وغږېږي زه رڼا واچوم. اول خو دوه موټره د کمیسیون جوړ کړه. یو موټر د ډاکټر سمر د ورور شخصي موټر و چې هغه دولت دنده ده چې کله یو موټر غلا کېږي غلا شوی مسوخه مال باید پیدا کړي او هغه شخصي موټر و دوی مشاره ورته کړی د ورور یو د ورور شخصي دغه ورور شخصي موټر ده چې هغه د دولت نه ده یو دولتي موټر ورکشه چې د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د ریوال سنوالي ته معرفي کړه سو میاشتې بندې و بل اخره هغه د سنوالي او د محکمې د فیصلې سره سم هغه ووته بل اخره
د غلب په اړه باندې دا چې مکتوب ورکړل شي چې دا د دوامداره تعقیب لاندې وي، کشف ارګانو ته چې اصلي غل باید ونیول شي. په دې اړه باندې که دا کار نه شوی د افغانستان تروزه موټر نه ده پیدا شوی، د افغانستان د کشف او د تحقیق د قانون د غوښتنې سره سم په افغانستان کې د جنایتکارانو یا د مجرمینو د هویت تشخیصول او افشا کول دا د کشفي ارګانو وظیفه ده چې هغوی باید وکړي. د پیسو په مسله باندې د کی شک نشته چې دونیم لکنه دوه لکه ډالر د تقریبا واته کلمه کې د مالی شوبې نه ورکې شوی. د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیشن د موضوع په ټونه ساتل په مغه ورځي په مغه لازه عامه د مالی او ماوین د مالی سنوالې ته معرفي کړ، پولیس ته معرفي کړل، پولیسان راغلل ته مشاهده د مال د واقع وکول. بل اخره د دې موضوع په اړه تقریبا یو کال د دوه کسه بندیان په بعد یو کال دا غوډه تصمیم سره سم د قسم خلاص ول وس کار کوي وسم وسم په همدغه موضوع د کشف تلاندې ده کشف کمیشن کې کار کوي وسم نه کمیشن کار نه کوي دوی په همدغه سات کله چې خلاص ول د کمیشن دند نه بوخ شو. بله بله موضوع اصلا په مظاهره کې وی ګډون کړی دا کې د شخصي مسلو کې د سرل دي سي خپلواک ورته وی یازینو دالو یو یو مسله زوایم زه تقریبا د ماده لستم کار کوي زده اداره کې کار کوم. یا ما ورس تاسو سمار ماته وظیفه کړې ده موضوع د برسی لپاره چې هغه کې دوه جانب ول یو جانب پښتون یو جانب آزادۍ ماته ورځي وختونه ملي دغه دند ته تل شو ورڅخه کې ده موضوع هغه وخت کې د کندي ولایت جوړ نه بده کجران ول سوالي وو ولې د ول سوالي ته وځي او دا موضوع به شل چې دوه قومندانانو ترمنځ شخړه وو او دا په دې خاصه به طرفي چې هڅوک معلومات وو دا به تر وړي ده دا شخصا ماته ویلي ویلي که زه صرف ګنور ویلم د کې احتمال چې یو خواته طرف شي مهرباني زلالم دا موضوع ما بررسی کړ دغه موضوع یو طرف ته تورن ماله قومندان او یو طرف ته د عبدالرحمن په نام چې عبدالرحمن پښتون و او منله کله ګرال لنډه کې مهرباني د دې موضوع پکله هغه راپور چې ما ورته هغه مقابل لوري چې پښتون سره شخړه و جنجال و هغه واقعا معلومات ما مفصل راپور خبر کړ دا اته دا یو کرخم پکې کاشن کړم هغه ته ایتو منځوري کې دا موضوع پکړه دغه پنيونه کې مکتوب ورکړل چې کورونو چارو وزارت ته ونه ول او تاسو یاده به طرفه یو سبب اما تر اوسه پورې عملاً چې د افغانستان بشري حقوقو خپلواک کمیسیون په ادارې کې په مشخصه توګه اشخاص افراد وظیفه ورکړل ماده سي د تر اوسه نه لري من ډېر زیات ساده سبڅ په وری زیات وای ما ته جالب اداره ما خپل د سمر مرکزي اوریدلې مېرمن سمر د ما جرأت خو هیږي هغه اعترافات کوي نه دغه شان چې ما اکثره ویل هغه خپل وای اما مزه صاحب را دی مثلا قومي مسایلو کې ورته ویل ته ډیر خلک استخدام کړي بلې و وای ټول کړي زم کوم هم دغه سې د کوچانو په برخه کې تنارې گزارش وړه تاسو ورته وای چې اکثره خمنې پورتو خپل بهرنۍ یو بیرته ورته لیکلی او ته دا ظالمانه گزارش دی او ټول دا د کوچانو ریپورت ورته خو د سیاغه ته تللی بل یعنی هغه دا مسائل دغه مر په کې حاده و جدي دي چې زنه پیغام چې ما ځای صاحب وسوي چې دا ما نه دي لیدلی کړي نه دي لیدلی ز نه پیغام څه درته ما ته ډیره جالبه وي یو دغه د موټر مسله چې هغه موټر چې ورک شوی یو یم د خلاصو نه ورک شوی بل د ورون نه دوړ د کمیشن ملکیت دی او دا دی او کمشنر دی افشا سی او اسناد نه مخې زوایم چاغه کمشنر په دې باره کې ماته اسناد راکړي بل دغه ما دوله کوي لو دونیم لکه منو دوله کډاله د دې میرمنې د سیف نته دې په دفتر کې ورکه شوی سیف کې اوله ګوره مونږ تاسو په دې باندې پیګو خپل یو رئیس وزیر یا هرڅوګي د دغه پیسې خو معمولا مالی برخې سره وي د دې په شخصي سیف کې دغه د کمیسون دوله کډاله راچای کی او دا ورکیږي به نور خلک په لاس کې ورکول کیږي دې د شخصي سیف نه دې په دفتر کې خیره ورکیږي د فکر کوم من کډیر راتونکو کیسه ډول ګوري و سم دغه نوې ترکیب ته پکاتو نوېو چیلنجونو ننګونو ته پکاتو سره د کمیسیون راتونکو زه څه فکر کوم چې کمیسیون به بلدین اوروس ډیر زیات داخلي ستونزو کې غرق شي نور هم مشکلات به ډیر شي ځکه ادم ارمن ډیر زیات انحصار طلبه ده او مخکې کوم کمشنران سیو اغه تر اندازې پورې په مدني حرکتونو دي مسایل باندې باور درلود اغه خلک هم تر اندازې لمن نه لار سانې نه لري شلوس اې دي حریفان راغله رقیبانه یعنی هر یو تنظیم پورې تړلې او ځان دې معادل بولی
لدينا ورسته ز فکر کوم کمیسون به داخلي لانجو کې ډیر غرق شي تر دې کار من نه څه پیور زیاته وي احمد صاحب کې پروگرام دا یو موضوع پخره باندې غواړم چې زه رانه وچم ساده صاحب دا زه دی بشری کونو دی یو کارمن په توګه په ما وخت کې زه بم دا صاحب اصلا د ډاکټر سمر شوبه نه دلځه خالته نو د اداري برخه کې تاسو د اداري برخه کې دا نه ډاکټر سمر شوبه لیدلې نه ډاکټر سمر شوبه کې صاحب ته صحیح خبره ده. خپل ویلي په ځان تور لګولې دا هغه شی چې ما عیني لیدلم دا خبر زه کوم چې ما په خپل دا چې ما شپه مې خسته زه بطل مالی ته دا او دا اسناد جنایي کې شتون لري جنایي کسان په مغه به د ځان راغله راوي ډیر مننه تاسو نه احمد صاحب او ساده صاحب تاسو نه ډیر تشکر سي دي بس راغله لیدرنو لدونکو تاسو نه مننه کو وخت پاتې ورسې خپل ملمنونه به هم تشکر تاسو کولیو بخون کې